बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़ैम मोहम्मद फ़हीम। तकरीबन सलोर काला पस FATF फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स पाकिस्तान द ग्रे लिस्ट ना लरे क पाकिस्तान पर खड़ लिस्ट के मौजूद हो और तकरीबन सलोर काला पाकिस्तान पाए की तीर खड़ी हुई यरावा चे पाकिस्तान द खड़ लिस्ट ना तोर लिस्ट था मतलब ब्लैक लिस्ट तेरी दी और ब्लैक लिस्ट के बाद नोरे हम पाबंदे लगे थे पूरा दुनिया वो गट मुल्कुना खपलो की वजह शिव्यू और अगवी पूरा दुनिया के द मनी लॉन्ड्रिंग मतलब गैर कानूनी तोगा बांधे द पैसों द योजना बिल तरसील हवाले सरा दा यो एक्शन फोर्स जोड़ खड़े दे चाहे FATF फैटफ या अगे सरा सरा फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स नुम वर्क करे हो दगे टास्क फोर्स बा पूरा दुनिया के द मुख्तलिफ मुल्कों कैटेगराइजेशन को वाइट ब्या ग्रे और आखिर के बा ब्लैक लिस्ट ता खबर अतला और जे पूरे बा ब्लैक लिस्ट ता यो मुल्क लाड़ो अगबा इंतहाई ख़तरनाक मुल्क को शल तक के बा पैसे छेवे अगबा मनी लॉन्ड्रिंग के या टेरर फंडिंग के इस्तेमाल देश वे दा बा यरवा पाकिस्तान पा ग्रे लिस्ट के हो मतलब पाकिस्तान बांधे यो शक हो चिदवी माली निज़ाम उस पर कंट्रोल के न दे दा शक दगे वो मुल्कुना लखवा न हो दा पूरा दुनिया लखवा हो बोले दगा वो मुल्कुना सा आम मुल्कुना न हो द दुई लखवा चिकला यो मुल्क पर ग्रे लिस्ट के राशि नो ब्या बाकी दुनिया हम पागे बांधे एतमाद कई और बाकी दुनिया हम द आगे मुल्क न ब्या डडा कई यरा कई चे दगा मुल्क के दनना द दुई माली निज़ाम से कंट्रोल न दे आई के दनना हालात ची दी अगर दगे मुल्क द लासना बाहर दी और दगा मुल्क चे कम दे वाक़े पर ग्रे लिस्ट के मौजूद दे आगा ख़तरे तरफ तलीशी डेरा यरा वा मुख्तलिफ वक्तों के चे पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट हम तलीशी और पाकिस्तान द ग्रे ना नोर हम खराबी दीशी खो बहरहाल दगा सलोर कालो के दनना ढेर ज़्यादा इकदाम दे के उकड़े शू टेरर फंडिंग इसारदो पारा को जमुंगा सिक्योरिटी इदारी भी जमुंगा पॉलिटिकल इदारी भी या जमुंगा दे वाक़ ब्यूरोक्रेसी दा दे टोलो बखपलों के पा मुश्तरकत तो गवाए दाकारों का और खबरों को दगा ग्रे लिस्ट हवाले सरा नुदा द इंटरनेशनल हवाले सरा या मुंगा को पूरा दुनिया के खबरों को द पाकिस्तान नूर मुल्क ताल्लुकात हवाले सरा नोए के दर ढेर ज़्यादा मुहिम किरदार ओ पाकिस्तान द ग्रे लिस्ट के पाते हुए नो कीदीशी चे ज़्यादातर मुल्कों पाकिस्तान ता द मरगरतिया आगा से लास मखता न रोड़े चे सिंगा उस पाकिस्तान तमा कूलिशी चे उस मुंगा द ग्रे लिस्ट ना बाहर यूँ देना अवल कमुंगा दगा ग्रे या ब्लैक लिस्ट के पातियू नो ब्या सूरत हाल ढेर ज़्यादा ख़राब हो उस तमादा चे पाकिस्तान दागे ना रऊत दे हवाले सरा पूरा यो लायामल मखतार शिवे हो और पूरा यो एक्शन प्लान हो आगा सिर्फ द यो ना द दो ना द पूरा हुकूमत टोल मिनिस्ट्रा ने पाए के इन्वॉल्व वे टोल सूबाई हुकूमतों ने पाए के इन्वॉल्व और पोलिटिकल अर्स यो साइड तय खुदे शिव्यू सियासी बयानबाजी देना बाहर कड़े शिवे हुआ कमुंगा खबरों को दे फैटफ या द फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स द ग्रे लिस्ट हवाले सरा यो हो दगा ग्रे लिस्ट या दगा यो एक्शन फोर्स जोड़े दो ज़रूरत सो वले द दुनिया घट घट मुल्कुना यो जेशु और दगा लिस्ट जोड़ कर और ब्या दे अफादियत दे फ़ायदा सकी दीशी चे पाकिस्तान द ग्रे लिस्ट ना बाहर रहुआ तो पदे खबर को द पेशावर यूनिवर्सिटी के IR डिपार्टमेंट चेयरमैन डॉक्टर हुसैन शहीद सोहरवर्दी साहब देवख के मुंग से डॉक्टर साहब शुक्रिया डॉक्टर साहब यो खुदारा तो आया चे दगा फैटफ हवाले सरा बैन अवी दुनिया के दगा फैटफ सुमरा इम्पोर्टेंट थे सुमरा मुहिम दे और ब्या द आगे यो मुल्क पाकिस्तान जिक्र बहु को आगा ग्रे लिस्ट अड़ोल आगे मुल्क तपारा सुमरा नुकसान दे और ब्या आगे न रईस्तल सुमरा गटा गटा दा आगे मुल्क तपारा फहीम खान तासो को पिंजे सवालों ना यो साकियो कंदा यो जवाब और कम और अगर माना शिनो मंथ की भी माता रायात की वजह से पिंजे माना सवालों ना ढेर बुनियादी दी और ढेर ज्यादा अहमियत लरी दासा चे दुनिया ता खास तौर पाकिस्तानियानो ता पता लगी चे दासा शहरे कोई दा चिकला ना ता दहशतगर्दी खिलाफ जंग शुरू शो नो आगरज ना ता एहसास शो चे दा चे कम दहशतगर्दी दे दी ता पैसे कम देना राजी नो चे सुमरम इनफॉर्मल मीन्स ऑफ मनी ट्रांसफर हो दा के हुंडीर द खास तौर दा तरीका कार राजी और ता पता दा गुण पाकिस्तान चे कम मनी ट्रांसफर दे दा टोल हुंडे पे जरिया चे दे के दल यो जमाने के बल्कि यो जमाने के अगर ता तो याद नो बैंकों के खलक नास हो यानी ऑफिशियल बैंकों के और दा इनफॉर्मल यानी कि गैर रस्मी तरीका कार दा पैसे ट्रांसफर को टोल दुनिया ने चे दे के दल पाकिस्तान के नो
نو دا پته نه لګیده چې دا پیسې چې کم راځي هغه چې د پاره راځي څوک دنه فائدہ اوچتای ښه کار د پاره بد کار د پاره او بیا دا چې دغه چې کم غیر رسمي طریقې کار پیسې ترانسفر کول یو ملک نه بل ملک ته دغه طریقې کار چې د دهشتګرد چې دی هغه استعمالول نو د وجه چې دی بیا دا اف ای ټی اف چې کوم ټاسک فورس دی دا جوړ شو دنیا کې او هغه دا فیصله وکړو چې دنیا کې چې څومره پیسې ترانسفر کیږي یو ملک نه بل ملک ته موږ دی باندې په خاص زبردست یو نظر بلرو او نه په پریدو چې دا چې دا غیر رسمي طریقې کار سره چې دی دا پیسې ترانسفر شي او دهشتګرد چې کم خپل دا چې کم اندونات چې کم د دې د اکټیویټیز دي دا چې دی دا اوکی او خاص ور بیا د پاکستان افغانستان نږدې پروت نو دا د وجه چې پاکستان باندې نورم زیات سخت نظر او دې دوران کې تاسو کته چې دا امریکایان چې کله دای سوچو کو چې 2014 کې دی به ضروري دلته نه نو بیا تاسو معلوم دي چې پاکستان یو رینټل کموډټي په تور استعماليږي موږ د امریکایانو مخکې دا لفظ استعمالونه غډیر زیات په خپکیږي خدا دې چې دا یو حقیقت دی اکثر یا خو حقیقت یا امریکا پاکستان منځ کې اتفاق داسې دی چې اکثر موږ رینټل کموډټي شانت استعماليږو اگر امریکایان سو کابري نو خپکیږي نو زه دا به وایم چې پاکستان هغه شان استعماليږي نو چې څنګه 2014 کې دی واپسی سوچو کو نو دی دوران کې چې دی ته دی سوچم دی طرف هم شو او بیا ورسره چې دی د اف ای ټی اف یو باډیم جوړ شو او پاکستان باندې چې د سختیانی شروع شوې یو وخت دا سره اله چې د دې درې لیستي تاسو خو تفصیل سره وینا وکړو وایټ گری اینڈ بلیک وایټ مطلب دا دی چې بالکل زموږ ملک چې څومره پیسې ترانسفر کیږي هغه بالکل لیګل طریقې سره راځي او لیګل کارونه لا استعماليږي او ګری لیست دی چې تاسو باندې موږ شک لرو چې تاسو ملک کې دی دا پیسې کې دي شي غلط کارونه د لپاره استعماليږي او بیا بلیک خو بالکل آوټ اف کوېسچن دی خو بالکل مطلب دا دی چې دنیا بایکاټ کوي نو پاکستان چې دی بیا ګری لیست کې واچول شو او دی کې چې انډین لابي دا هغه ډېر اهم کردار هغه ډېر زبردست طریقې سره پاکستان خلاف چې دی اکټیویټی سکول او پاکستان خلاف دا اف ای ټی اف چې کوم فورم دی الته هغه دا کیس ډېر مهم انداز کې پیش کول چې پاکستان کې فند ترانسفر چې دی هغه غلط کارونه لای او تاسو پته ده چې دې دوران کې دا اقتصاد او سیاست دوه یو بل نه تړلي شیزونه دي امریکا او هندستان دوه تعلقات ډېر مضبوط دي خپلو کې نو دې دوه چې دي امریکا انډیا خبر ډېر زیات منل او دنیا هم لازمي خبر دا بیا کنوینس کېدل نو د وجه چې دي پاکستان ګری لیست کې رااله دنه ټولو نه زیات نقصانات یې موږ ته چې کېدلې هغه فارن انویسټمنټ دا یاد لري چې فارن انویسټمنټ وایم نو دا څه نه دي چې یو کس 1 ارب ډالر پاکستان ته وروړي ګوري ورکوټ چې کم تاجران دي هغه $50 million سو کروڑی سو $100 million وړي او دنه چې غونډ کو نو بیا بلینز نه اربونو ډالر بیا جوړیږي کنه نو پاکستان کې هغه چې کم فورن انویسټمنټ اوور کوټه چې کم غونډې دو بیا اربونو ډالر جوړ هغه خو بالکل بند شو هغه وجه دا و چې پاکستان کې لازمي خبر د ګری لیست کیو او پیسې چې سو کوم ترانسفر کول هغه په دې یری د چې چیرته داسې نه چې سبا د ګری نه بلیک لیست شي او زموږ پیسې پاکستان کې ډوب شي نو تاسو وګورئ 2017-18 نه پورې او خاص صورت 18 نه پورې پاکستان کې فارن انویسټمنټ ډیر زیات ډیسکریج شو دې سره چې کم ملکونه پاکستان ته امداد ورکول هغه ډیر زیات ډیسکریج شو هغه پاکستان ته امداد نه ورکول ولې چې هغه ته دا شک و چې پاکستان چې دی هغه پیسې ترانسفر کیږي همدغه پیسې چې دی به ترخګرای د لپاره پاکستان کې افغانستان کې او بیا مختلف داسې میډل ایست والے چې کم ملکونه دي دلته دا پیسې استعماليږي زه د وجه چې دی تاسو کته چې پاکستان کې ډیر زیات اکنامک غیر پختگی یعنی کہ انسٹیبلٹی رالا پاکستان کے اقتصادی لحاظ سره چې د 15 کالو سلور کالو کې مونږ کتل چې ډیر زیات بد حالو کې مونږ حالانکه 2018 مخ کې تاسو غوړي نو ډیر زیات کمپیریټیولی بهتر وو دا ټول چې کم کریډټ دی دا تاسو دا ټول تاسو دا اف ای ټی اف ته ورکول شي نن چې دا اف ای ټی اف بین اوچت شوی دی نو دینه ډیر زیات فرق راځي تاسو
راتلونکو شپږ میاشتو کې تاسو وګورئ یاد لرئ د دې شپږ میاشتو کې چې کوم اقتصادي تبدیلی راځي د دې داسې چا سره داسې تعلق نشته چې یو حکومت کمال وکړو او اقتصادي پاکستان قسمت بدل شو. حقیقتا خبره ده چې څومره فارن انویسټرز دي هغه اعتماد کې راشي هغه ته پته ولګي چې بھائی پاکستان کې اوس دا هغه چې کوم موږ وایو کنه چې تلوار لټکی وی هوګه هغه نه دی او پاکستان چې دی اوس دی اقتصادي لحاظ سره آزاد دی او اوس دی انویسټمنټ دلته کې دي شنو څومره انویسټرز دي اوس آزادي سره برازي پاکستان کې انویسټمنټ وکړي او اقتصادي حالات دی اوس خکې دي شي. سر تاسو ته د وخت کې دی کې د انډین او بیا امریکن لابي خپلو کې راغون شوی وو دا دغه ګریلس نه راوتو د لپاره زمونږ مرګري خصوصا چین پای کې څومره اهم کردار ادا ک او بیا زمونږ چې کوم خپل هاوس ان اورډر کولو تاسو ذکر مو ک چې اول بعد هغه بانکونو کې دنه ناس خلکو خپل مشورې ورکولې چې بانک ما راغواړي ورشا بس په هونډي باندې پیسې پاسان راغواړم خو زمونږ بانکینګ سیستم دومره اسانول سلور کالو کې دنه مخکې ډېر ګران کارو که څوک د دوبینا یا سعودیا نه پیسې راغواړي اوس وتا صرف په یو کلیک باندې آنلاین اپ کې دنه پیسې راځي نو دا دوه شیزونه یو د چین کردار او بل خپل هاوس ان اورډر کول. تاسو ډیره خولي ته تاسو کو اوله خبره ده چې دای تقریبا 34 تدی کنډیشنز او پوینټس چې دا به تاسو سټیسفای کوي نو بیا به ګری لیست نمبر اوځي نو دا پاکستان نن شپږ میاشت مخکې تقریبا 16 کنډیشنز دي هغه برابر کړیو لیکن پاکستان هغه زمانہ کې دا کلیم کول چې موږ 32 کړی دي 16 کړیو خو باقی 16 چې دي هغه نیمو یعنی کې اف ای ټی اف نه منل چې دا پورا دی هغه دا چې تاسو پروسس کې نو دا موږ داس نشو ویلې چې دام تاسو لکه کړی دي نو پاکستان همیشه دا ویل چې 32 کنډیشنز مونږ پورا کړی دي دو پاتې دي او پکار دا دي چې مونږ ته ګری لیست نه تاسو وباسي اغي طرف نه دا وینا و چې 16 مکمل دي 16 تاسو پروسس کې لا تاسو لګیا چې کله پورې مکمل کیږي نه مونږ نه پرېږدو نو فائنلی چې دي 34 کې 34 دي کنډیشنز هغه برابر شو او هغه کې خاص طور بیا دا دي چې څومره پاکستان کې یو ډالر روم راځي اوس چې کله زه تاسو سره خبره کوم نو د دې باندې برا پراپر انویسټیګیشن کیږي انکوایری کیږي تاسو ته چیرته بهر نه پیسې راځي تاسو چې ته لیکچر ورکې یا بی پر ورکې دا انټرنیشنل چې کوم نیوز چینل دي نو هغه نه چې کله پیسې تاسو اکاونټ کې ټرانسفر کیږي نو هغه هر صورت بیا بانک تاسو ته ټلیفون کوي چې بھئی دا پیسې راغلي دي صد لپاره راغلي دي موږ ته دلته لیکل دي چاته ویل دي مخکې دا نه کېدله نو هغه کنډیشنز اوس پورا دي نو د وجه چې دی اوس کانفیډنس ریسټور دی. تاسو دویمه سوال معنا ير شو بل سوال د چین کردار د کې چین کردار جی دا چې دی چین همیشه شروع نه هغه سپورټ کول پاکستان ته یعنی هغه همیشه دا ویل چې دا چې کم 16 کنډیشنز پورا دي او مزید 16 کنډیشنز پروسس کې چې کم دي دا تاسو وګڼئ چې دا شوی دی 32 کنډیشنز پاکستان برابرې او دا تاسو اوس دې ته ګری لیست نه وباسي لیکن چونکه بل لازمي خبر ده چین یو ملک الته خو تاسو وکړه چې کافي ګڼ ملکونه دي دا ممبرشپ دي د دې نو هغه ټول غونډې ده هغه دا او بیا الته چې کم ګډ جوړو د انډیا او د امریکای لابه هغه ډېر مضبوط ګډ جوړو یعنی کې هغه دا ویل چې پاکستان کې چې دې پیسې داسې غلط طریقې نه راځي او دا چې د ترګرې لپاره استعماليږي نو د وجه چې دې اگر چې چین پورا کوشش سرتوړ و چې زور لګولیو چې پاکستان دی نوځي لیکن هغه سات نه کېدلې لیکن دې دوران کې چین مسلسل پریشر ساتلیو چې څه طریقې نه چې د پاکستان دی ګری لیست نه وځي او نن چې کم شوی دی کې ته چین ډېر اهم کردار دی. تاسو سره په خپل چې کم تاسو ایریا دا هغه د انټرنیشنل ریلیشنز دا کومه لګون د پاغه باندې رڼا واچو چې هغه ملک کم چې په ګری لیست کې وي هغه په پوره دنیا کې کم حیثیت لري او بیا چې کلاغت د ګری لیست نه روزي نو دا هغه خبره چته په یو پلیټ فارم باندې په یو ایشو باندې دا هغه بیان یا دا هغه موقف هغه بیا د ګری لیست نه وته نه پس چرته ودرېږي پاکستان دی وخت کې پوره دنیا کې مونږه وایټ لیست ته ګورو نو آیا پاکستان مرګري بس سیوا کیږي اعتماد بس سیوا کیږي
ګوري دا ګری لیست کې راتل مطلب دا دی چې یو فیلډ سټیټ او زه یو ځل بیا ویم دا ډېره غټه کلیم دا خدا لیکل شوی دی چې څوک کوم ګری لیست کې راشي مطلب دا دی چې ډېر زر باندې تور لیست ته بلاړ شي او دا یو فیلډ سټیټ دی دا داسې ریاست دی چې هغه خپل ملک کې چې کم پیسې راځي یا زی باغې باندې چې د دې کنټرول نشته مطلب دا دی چې دا ریاست بالکل یو ناکام ریاست دی نو د وجه چې د پاکستان یا بلک چې کم ګری لیست والا دی یا بلیک لیست والا دی ټول چې دی ډیر سپک نظر سره کتلې شول او سپورې لیکن اگر دا وایټ لیست واپس راشي نو دا یو ډیر غټ اچیومنت دی اچیومنت دا چې لکه ګری لیست تلل یو ډیر زیات بدنامي ده لیکن اغینا پس بیا 34 یعنی کہ 34 کنڈیشنز پورا کول واپس وائٹ لسٹ راتل د دې مطلب دا دی چې دا یو داسې ریاست دی چې ډیر کامیاب دی او دی ځان ریکور کولی شي نو مطلب داسې ملکونه چې کم سپین لیست کې دي هغه په نسبت هغه ملکونه چې کم ګری ته لاړ شو واپس وائٹ تراشي هغه زیات کامیاب ملکونه ګڼل کیږي د دې ملکونو باندې بیا زیات اعتمادي نو دی کې فورن انویسټمنٹ ډیر زیاتی دی د لپاره فورن چې کم راځي هغه ډیر زیاتی او د دې چې کم فیسیلیټیز دي هغه زیات شي مثلا دا دی چې تاسو زموږ چې کم ماشومان بهر ملکونه لذي سبق د پاره نو د دې سکالرشپ زیات شي دی چې کله پیسې مور پلار ترانسفر کوي هغه ملکونو ته نو الته هغه ته تنګول منګول ني هغه چې ډیر سہولت ورکي او هغه وجه دا ده چې دا هغه ملک دی چې کم ګری لیست تلیو بیا واپس سپین ته راغله مطلب دا دی چې دا ریاست ډیر مضبوط دی او یو ډالر چې دی خیال ساتي ډېر شکریہ ډاکټر حسین شهید سوروردی صاحب او څنګه هغوی ذکر وکړ چې ګری لیست تلل مطلب دا یو ریاست ته خپل کنټرول نشته بلیک کې بالکل ناکام دی خو د ګری نه واپس وایټ ته راتلل مطلب دا یو انتهایی مضبوط ریاست دی چې هغه د ناکامۍ نه ځان کامیابۍ طرف ته راوستی دی دا یو اوس د وخت کې موږ سره کموډټي ده او دا دنیا کې خرڅول دي دنیا کې دا سیل کول دي چې موږ دومره مضبوط ملک یو راشه او دې ملک کې دننه انویسټمنټ وکړي دغه معاشي کمې مسلې د وخت کې پاکستان ته مخ دي دغه ګری لیست نه راوتل دا پاکستان لپاره ډېره غټه ده او پاکستان دا ګټه استعمالولی شي په خپل حق کې هم او هغه استعمالیږي به څنګه اوس دا فیډرل گورنمنټ کار دی خو بیا هغې سره که دا خلک دی خو انویسټمنټ له راځي هغه انویسټمنټ زیاتره هم دغه انډسټري کې وي ټیکسټایل کې وي روډز کې وي یا مختلف صنعتونو کې وي په ټوریزم کې وي هغې دپاره بیا پوره پلانینګ هم دا نورو د ډپارټمنټ ذمواري ده نور وزارتونو هم ذمواري ده یو وړه شنده اخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او د جمعې پر ورځ کله د الیکشن کمیشن فیصله مخې ته راله چې عمران خان صاحب په توشه خانه کیس کې نااهل وګرځېده او NA95 د هغوی سیټ به خالی شي نو هغې حوالې سره نن تفصیلي فیصله راله او په هماغه ورځ یا هغې په سبا باندې د ګل د خالي پر ورځ د هغې په سبا باندې پاکستان تحریک انصاف لاړه او درخواست جمع ریټه جمع په اسلام آباد هائی کورټ کې او دا درخواست یې وکړه چې په فوري توګه د دې سماعت وکړي شي ولې چې دا فیصله صحیح نه ده د هغوی دا وینا وه چې الیکشن کمیشن دا اختیار نه لري چې هغه نااهلي وکړي بیا هغې نه پس دغه کیس هلته کې لاړه خو اسلام آباد هائی کورټ مطابق داسې اهم نوعیت کیس نه دی ګل پر ورځ به ورسره ګورو او نن د هغې پیلنۍ سماعت وشو نن سماعت کې اول سوال چیف جسټس اطهر من الله صاحب دا وکړ چې تاسو دا خبره کوئ چې دا نااهلي شوې ده آیا تفصیلي فیصله شته نو فیصله هغوی سره نه وه تفصیلي فیصله د پاکستان تحریک انصاف وکیل صاحب وویل چې خو په ویب سایټ شته خو موږ له نه ده راکړې بیا دا ذکر وکړو چې تفصیلي فیصله نشته نو موږ څنګه دا فیصله سیټ اسایډ کو یا تاسو ته موږ په دې باندې سټې درکړو موږ سټې راکړې خو سټې ولا ورنکړه او 3 ورځې ټایم یې ورکړه چې تاسو 3 ورځې پس بیا راشئ
ब्या पते खबरों को चाखिर ददे पर बैकग्राउंड की दीस और दगे केस की दीस दे सरासरा इलेक्शन कमीशन लखवा चेकम दगा अत द कौमी असम्बली हल्को बांधे इलेक्शन शव्यो और दरे द सूबाई असम्बली हल्को बांधे इलेक्शन शव्यो आगे अतो के प दो बांधे अगुई नताइज जारी कर दागे चिकम नोटिफिकेशन व जारी शो यो द अली मूसा गिलानी और बल अब्दुल हकीम बलोच साहब द्वाना पीपल्स पार्टी गठले वे मुल्तान और कराची और शपक कमची इमरान खान साहब गठली दी दागे नोटिफिकेशन न देशे वले चे दे हवाले सरा तर उस पोरे कम द इलेक्शन अखराजात दागे गोशवारे नदी जमा शवे और चिकल पोरे गनी जमा शवे इलेक्शन कमीशन बा अगुई गटे नोटिफिकेशन न कई दे सरा द तपो से होमो क आया इमरान खान साहब इलेक्शन कूली शी और कना बोले चे 30 अक्टूबर बांधे द कुर में इलेक्शन दे नो आई बच आओ द इलेक्शन इमरान खान साहब कूली शी दे वक्त के मुंग सरा द इस्लामाबाद ना द हम न्यूज़ सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट और कोर्ट्स रिपोर्टर फरा महजबीन भी मौजूद है हमैन तपोस को चनंदे अदालत के टोलरस से शिविदी फरा साहिबा बहुत शुक्रिया मशरिक टेलीविज़न को वक्त देने के लिए। आज इमरान खान साहब के केस की समाअत थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त तो यही थी कि जो इलेक्शन कमीशन का फैसला आया है उसके ऊपर स्टे आ जाए या वो फैसला ही ख़त्म कर दिया जाए, कलदम करार दे दिया जाए, लेकिन अदालत ने ऐसा करने से इनकार कर दिया है। क्या हुआ आज समाअत के दौरान और जो इमरान खान साहब इलेक्शन लड़ेंगे तो फिर ये किस नौइयत की नाअहली उनकी सामने आई है? जी बिल्कुल, जैसे कि आप सबको पता ही है कि कुछ दिन पहले ही इमरान खान जो है इलेक्शन कमीशन से तोशाखाना केस में नाअहल हुए हैं और ये नाअहली की जो मुद्दत है इस इलेक्शन कमीशन के फैसले में जो है वो डिफाइन नहीं की गई, क्योंकि जो फैसला आया है उसमें जो ये मौजूदा असेंबली है इसकी हद तक ये असेंबली की मुद्दत जब तक रहेगी तब तक इमरान खान जो है वो नाअहल रहेंगे और आइंदा इलेक्शन में भी वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो इमरान खान की जानिब से जैसे ही वहां से इलेक्शन कमीशन से फैसला जो है वो सुनाया गया, उसी टाइम उनके वकला की टीम ने शाम होते ही जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया और शाम को ही एक दरख्वास्त जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की गई, जिसकी जिस पर जो है अगले रोज जो है रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से 2 एतराजात लगाए गए थे। एक तो पिटिशनर का बायोमेट्रिक होना बड़ा जरूरी होता है किसी भी पिटिशन के दायर होने के लिए, और दूसरा जो है जब आप किसी फैसले को चैलेंज कर रहे होते हैं तो बहुत जरूरी है कि उस फैसले की मुसद्दका जो कॉपी है वो पिटिशनर के पास जो है वो मौजूद हो। तो उस पिटिशन के साथ जो है मुसद्दका कॉपी लगाई जाती है कि हम इस फैसले को चैलेंज कर रहे हैं और हमारी प्रेयर ये है कि हम इस फैसले को सेट असाइड या मुअत्तल करवाना चाहते हैं। तो जब इमरान खान के वकला की जानिब से ये पिटिशन दायर की गई तो उस वक्त तक इलेक्शन कमीशन का जो मुसद्दका जो दस्तखत शुदा कॉपी था, जो कोर्ट ऑर्डर था, वो मौजूद नहीं था। तो इमरान खान के वकला की जानिब से एतराजात के साथ ये समाअत जो है वो फिक्स हुई। आज जो है चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने अलग सुबह जो है इस दरख्वास्त पर समाअत की। तकरीबन तीसरा या चौथा केस था आज सुबह हमारी अदालत का। तो जिस टाइम समाअत का आगाज हुआ तो चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से पूछा गया वकील बैरिस्टर जफर अली से कि आपके जो पिटीशन है उस पर क्या एतराजात हैं। तो उन्हें बताया गया कि एक तो मेरे जो मौक्किल हैं इमरान खान, उनकी जानिब से बायोमेट्रिक नहीं करवाया गया, लेकिन ये एतराज इसलिए भी उन पर आयद नहीं होता क्योंकि उनकी उम्र 70 साल से ऊपर हो चुकी है। तो 70 साल से ऊपर के जो लोग हैं उनको जो बायोमेट्रिक से इस्तिस्ना दी गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। और दूसरा जो एतराज था मुसद्दका कॉपी का ना होने था। तो उनकी जानिब से कहा गया क्योंकि इलेक्शन कमीशन ताखीरी हरबे कर रहा है, हमें मुसद्दका कॉपी नहीं दे रहा, हमने दरख्वास्त भी दायर की है तो हमें मुसद्दका कॉपी जो है वो नहीं दी गई। हालांकि जो है वो इलेक्शन कमीशन ने फैसला जो है वो सुना दिया और हमें नाअहल कर दिया। इस पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि ये मामूल की प्रैक्टिस है, हम भी फैसले सुना देते हैं, उसके बाद तहरीरी हुक्मनामे जो है वो लिखे जाते हैं और उसके बाद दस्तखत होने के बाद वो जारी किए जाते हैं रिटन तौर पर। तो ये कोई ताखीरी हरबा नहीं है, ये एक मामूल की प्रैक्टिस है और इलेक्शन कमीशन जल्द ही आपको जो है वो मुसद्दका कॉपी जो है फराहम कर देगा। लेकिन अली जफर जो थे वो बजिद थे इस बात पे कि आज ही अदालत की जानिब से कोई फैसला सामने आए या अदालत जो है इस प्रोसीडिंग को आगे बढ़ाए और जो नाअहली का फैसला था उसे मुअत्तल करे। अली जफर की जानिब से दौरान समाअत जो है बार बार चीफ जस्टिस से यही इस्तफसार किया जाता रहा कि हमारी इस्तदा है कि आप ये फैसला मुअत्तल कर दें, क्योंकि हमने आगे कुरम एजेंसी के जो इलेक्शन आ रहे हैं उसमें भी एज कैंडिडेट जो है पार्टिसिपेट करना है इमरान खान ने। तो इमरान खान इस दब्बे के साथ नाअहली के अगले इलेक्शन में जो है वो पार्टिसिपेट
पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते, क्योंकि इनसे उनकी जो सियासत है वो असर उस पर पड़ेगा। तो चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया कि पहले भी लोग नाअहल होते रहे हैं, तो ऐसा तो कभी भी नहीं हुआ कि किसी नाअहली के फैसले की वजह से किसी सियासतदान की सियासत पे कोई असर पड़ा हो। आप तो इस टेन्योर के लिए जो है नाअहल हुए, तो अगली जब असेंबली आएगी या अगला जब भी इलेक्शन होगा तो उसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये कोई इतना बड़ा फैसला नहीं है या इसका इतना असर आप लोग ना लें। फिर भी अली जफर की जानिब से कहा गया कि आप दीगर फैसलों में, क्योंकि उससे कबल ही 2 ऐसे केसेस हुए थे जिस पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने काफी सख्त रिमार्क किए थे। वो कैदियों के हवाले से कुछ केसेस जेर समाअत थे जिस पर चीफ जस्टिस ने इमीडिएट जो है वो इकदाम करने के अहकाम जारी किए और आज ही रिपोर्ट तलब की थी। तो अली जफर साहब ने उन केसेस का रेफरेंस दिया और कहा चीफ जस्टिस से कि आपने उस केस में भी तो इमीडिएट जो है वो रिलीफ दिया है, तो हम चाहते हैं कि हमारे केस में भी आप हमें इमीडिएट कोई रिलीफ दें। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि आपके केस में कोई अर्जेंसी नहीं है, ना कोई दंगा फसाद हो रहा है, ना ही अल्लाह ना करे कोई जेल में है या उन पर तशद्दुद हो रहा है या उनकी जान को कोई खतरा है, तो आपके केस में कोई अर्जेंसी नहीं है। आप वेट करें, इलेक्शन कमीशन का प्रोसेस मुकम्मल होने दें, मुसद्दका कॉपी लाएं, उसके बाद हम इलेक्शन कमीशन का फैसला पढ़ेंगे। पढ़ने के बाद हम जो है वो देखेंगे कि नाअहली किन शिकों पर हुई, अदालत के सामने जो इलेक्शन कमीशन के पास सामने क्या रिकॉर्ड था, उसके बाद हम फैसला करेंगे कि आया मुअत्तल किया जा सकता है ये फैसला या नहीं। लेकिन जब 12 जो है इस्तदा मंजूर ना होने पर भी अली जफर को नजर आया कि अदालत की जानिब से कोई रिलीफ नहीं मिल रहा, तो उनकी जानिब से ये कहा गया कि फिर अदालत जो है इलेक्शन कमीशन को आज हुक्म दे कि वो आज के आज हमें जो है वो मुसद्दका कॉपी फराहम कर दे। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि इलेक्शन कमीशन अपना प्रोसेस कर रहा है, जैसे ही प्रोसेस मुकम्मल होगा, अगर 1 हफ्ते में आपको कॉपी नहीं मिलती तो आप इस अदालत में वापस आए, हम इस मामले को देख लेंगे। जिसके बाद समाज जो है 3 दिन के लिए जो है वो मुलतवी हुई। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से कहा गया कि 3 दिन के अंदर अदालत उम्मीद करती है कि इलेक्शन कमीशन अपना जो फैसला है वो जारी कर देगा और आप भी अपने ये एतराजात जो है इस दरख्वास्त पर खत्म करेंगे, जिसके बाद हम इस केस को प्रोसीड कर सकेंगे। तो 3 दिन का वक्त मिला, लेकिन उनकी जो इस्तदा थी आज इस इलेक्शन कमीशन के फैसले को सेट असाइड करने की, वो तो जो है अदालत की जानिब से मंजूर नहीं की गई। और आज अच्छा ही हुआ कि इस मामले को प्रोसीड नहीं किया गया। और जैसे ही फैसला खत्म हुआ, ये जो है समाअत खत्म हुई, तो दिन के वक्त जो है इलेक्शन कमीशन की जानिब से मुसद्दका जो नकूल थी वो भी जो है वो मंजर आम पर आ गई है और इलेक्शन कमीशन का जो 5 रुकनी बेंच था उनकी दस्तखत शुदा कॉपी जो है वो जो है फराहम कर दी गई है, जो तकरीबन 36 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला है वो अब अदालत के सामने भी पेश किया जाएगा, जिसके बाद जो है वो मुझे लगता है कि जल्द ही इस केस की दोबारा समाअत होगी। अच्छा फरा साहिबा, आपने जिक्र किया कि बैरिस्टर साहब का एक ये मौक़िफ़ था, वहाँ पे उन्होंने ये दलील दी कि इमरान खान साहब ज़िला कुरम का इलेक्शन लड़ रहे हैं और उन्हें वहाँ पे इलेक्शन लड़ना है, इसलिए उनसे ये धब्बा हटाया जाए नाअहली वाला। और जिस आपने जिक्र किया कि उनकी नाअहली की मुद्दत वाज़े नहीं की गई है, तो इससे लग ये रहा है कि ये मौजूदा असम्बली की मुद्दत तक होगी। तो क्या कुरम के इंतखाब में इमरान खान साहब हिस्सा लेंगे? इतवार को उसके लिए पोलिंग होनी है और कुरम में उनका जुमेरात के दिन जलसा भी है, कल वो पेशावर भी आ रहे हैं। जी बिल्कुल, आज उनके वकला की जानिब से तो अदालत से बड़ा बरमला कहा गया है कि हम लोग कुरम एजेंसी के इलेक्शन में एज कैंडिडेट जो है पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं, तो हम नहीं चाहते कि अगले इलेक्शन में इस फैसले का कोई असर जो है हमारे वोटिंग जो बैंक है उनके ऊपर पड़े। हम चाहते हैं कि हम इस फैसले से अपना दामन साफ करके जो है कुरम एजेंसी के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करें। और साथ ही साथ ये इंडिकेशन वहां से भी नजर आई। और इसके अलावा जो इमरान खान खुद कह चुके हैं, आज दरअसल उनकी 3 पेशियां थी। एक तो इस केस पे समाअत हुई, नाअहली का जो फैसला चैलेंज किया गया था, इसके बाद 2 मजीद अदालतों में भी इमरान खान पेश हुए हैं आज, जहां पर उनके नाअहली के फैसले के बाद जो सूरत हाल पैदा हुई, एहतजाज, धरने, तोड़ फोड़ जो हुई है, दफा 144 की जो खिलाफ वर्जियां हुई हैं, उन पर भी पीटीआई की आदत पर कितने ज्यादा जो है मुकदमात जो है वो दर्ज हुए हैं मुख्तलिफ थानों में, उन पर भी जमानत के लिए आज वो पेश हुआ। और वहां पर भी जो है जो
इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जब वो पेश हुए तो वहां पर भी इमरान खान की जानिब से कहा गया कि क्योंकि वो 30 से जो है वो अपनी इलेक्शन कैंपेन और मार्च का आगाज करने जा रहे हैं, तो बहुत जरूरी है कि उनको जो है वो आइंदा समातों से जो है इस्तिस्ना दिया जाए और 31 अक्टूबर से ज्यादा उनकी जो जमानत है वो मंजूर की जाए। लेकिन अदालत से उन्हें वहां से भी 31 अक्टूबर तक जो है जमानत जो है उनको मिली है, लेकिन वहां पर भी हमें नजर आया कि वो विलिंग है आइंदा का जो इलेक्शन कुरम एजेंसी का आ रहा है उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए। अब देखना यही है कि 30 तारीख को एक तरफ जलसे वो करने जा रहे हैं और दूसरी तरफ 31 की रात तक ही उनको रिलीफ मिला है इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से। वो दोबारा अदालत के सामने पेश होंगे तो ही उनको जमानत में तोसी मिलेगी या उनकी जाने से कोई दरख्वास्त दायर की जाती है। अब देखना यही है कि आइंदा उनकी वकला की टीम की जाने से क्या लाहे अमल अदालत के सामने जो है वो रखा जाता है या किस तरह वो इन तमाम तर मुकदमात को, इलेक्शन कैंपेन को और आने वाले मार्च को लेकर साथ चलते हैं। फराह साहिबा, आपने काफ़ी वहाँ पे वो क्लास भी बात की होगी जो वहाँ पे आइनी और कानूनी माहिरीन हैं। ये जो 30 तारीख वाला इलेक्शन है, 28 तारीख को इमरान खान साहब ने कहा कि वो लॉन्ग मार्च की तारीख दे देंगे। 31 तक आपने कहा कि उन्हें दोबारा पेश होना है अपनी ज़मानत के हवाले से। तो क्या 30 तारीख को जो फैसला इलेक्शन कमीशन का आया है इसके बारे में आइनी माहिरीन क्या कह रहे हैं कि क्या वो कैंडिडेट हैं या मौजूदा असम्बली के वो मेंबर बन ही नहीं सकते? क्योंकि इसमें एक बात यहाँ पर ये भी ज़ेरे नजर रखनी होगी, क्योंकि जब ये फैसला नहीं आया था, जो वो असेंबली के मेंबर थे तो बतौर असेंबली के मेंबर भी वो इस पार्लियामेंट के जो असेंबली सेशंस थे उनका बाइकआउट कर रहे थे। ना सिर्फ वो बल्कि उन्होंने अपनी पार्टी के जो दीगर जितने भी अरकान असेंबली जो मुंतखब होकर मुख्तलिफ हल्कों से आए थे उनको भी जो है सेशंस अटेंड करने से रोका हुआ था। तो आज जब इस्लामाबाद हाईकोर्ट में भी समाअत हुई तो एक मौके पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से ये बात कही गई कि इमरान खान ने तो खुद असेंबलियों का बाइकआउट किया हुआ है, तो कैसे मुमकिन है कि वो आइंदा अगर वो इलेक्ट होकर दोबारा आते हैं तो वो इस असेंबली में बैठे। वो तो अपने लोगों को भी असेंबली में नहीं बैठने दे रहे और जो लोग असेंबली में बैठना चाह रहे हैं वो भी इस अदालत से रुजू कर रहे हैं कि हम दोबारा अपने हल्कों की रिप्रेजेंटेशन वहां करना चाहते हैं, लेकिन हमें जो है हमारी पार्टी की जानिब से डायरेक्शंस हैं कि हम वहां ना जाएं। क्योंकि अभी जो 11 लोग जो अरकान असेंबली थे पीटीआई के वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए हुए थे जिनके इस्तीफे जो है मंजूर हुए। तो ये बड़ा ही अजीब सा मामला है। एक तरफ इमरान खान साहब चाहते हैं कि वो असेंबली का हिस्सा भी रहे और फिर वो उस असेंबली के सेशन को भी अटेंड नहीं करना चाहते। एक तरफ उनकी तरफ से बाइकआउट भी किया जाता है पर वो कहते हैं कि मेरी नशिस्त भी बरकरार है। तो ये एक अजीब सा मामला है जो और शायद हमें जुमेरात तक इंतजार करना पड़ेगा दोबारा जब केस की समाअत हो कि आया वो इतवार के दिन उम्मीदवार होंगे या नहीं। नहीं, ऐसा नहीं है। इलेक्शन तो वो लड़ सकेंगे, लेकिन देखना यह है कि इमरान खान का जो इस इलेक्शन से कबल जो ये मौतली का जो डिमांड कर रहे हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कि इलेक्शन कमीशन का फैसला सेटिसाइड किया जाए जिस पर आइंदा 3 रोज में समाअत हो सकती है और कल ही शायद इमरान खान के वकला जो है वो मुसक्का दखूल जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है वो अपने पिटीशन के साथ सल्व कर दें और जिसके बाद ये एतराज भी खत्म हो जाए और जल्द ही इस केस को दोबारा जो है रीलिस्ट किया जाए। तो आइंदा 3 दिनों में कोई बड़ी डेवलपमेंट हो सकती है, लेकिन इमीडिएटली मुझे इस जो केस में ना फैसला सेटिसाइड होता नजर नहीं आता, क्योंकि पूरी एक प्रोसीडिंग होगी। अदालत इस मामले को देखेगी कि किस रिकॉर्ड के बिना पर इमरान खान को नाअहल किया गया और अगर नाअहली का फैसला सेटिसाइड करना है तो इसके लिए भी पहले प्रोसीडिंग्स होंगी। फरीकैन को नोटिस जारी किए जाएंगे, फरीकैन को सुना जाएगा, उसके बाद ये फैसला मुअत्तल होगा। ये कोई एक दिन की प्रोसीडिंग नहीं होगी जिसमें कि एक दिन की प्रोसीडिंग हो और इमरान खान का फैसला सेटिसाइड हो जाए और इमरान खान इमीडिएटली अपने आप को बिल्कुल पाक साफ करके नए इलेक्शन में भी चले जाए। बहुत शुक्रिया फराह महजबीन साहिबा, सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हम न्यूज़ इस्लामाबाद और सिंह रसूल दलाई जिक्र को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोशिश ताको चे इमरान खान से दगा स्टे ऑर्डर रही था मिलौशी च अलतना या हो पूरा अगुई हक के फैसला राशि या स्टे होता मिलौशी और द्वाना मिलो नशु और कुर में हवाले सरा अगुई हुए चे कम अगुई दन टोल रज बायदा का समात वारद वेकत अलत मौजूदू नोमदगा लगी चे अगुई बा इलेक्शन कई अगुई बा बतौर उम्मीदवार पागे की हिस्सा अखली वो ब्या बल दा खबर अंदा चे अगुई करंट टेन्योर द पारा ना अहल दी स आइन दे सपतन लगी चे आइन कम ख्वाना चाक कम ख्वा अड़ोले दे और कम का से पकम राका गिनो दे आइन के दनना खपल खपल तशरीहात थी और असली तशरी बा अगवी कम चे अदालतों की
ګورو چې دغه دوباره سماج چې د عدالت کیږي نو د هغې تشریح به څه ویل چې د آئین صحیح تشریح هم عدالت هی کولی شي. یو وړه شان د ماخلو اوس پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. دې وخت کې یو وایرل انفیکشن دی او د پېښور سره سره تقریبا ټول د خیبر پښتونخوا ښارونو کې خلکو ته تبه ده، زکام دی او سر درد دی. دا ارڅه چې کیږي نو اسانه طریقې لاړ شئ او د خوا دکان نه پیناډال یو پلته راوالی، خو پیناډال دغه پروډکشن چې دی اوس هغه ایثار شو. د کمپنۍ دا وینا ده چې زمونږ کوم مطالبات تو حکومت هغه نه مني او چې حکومت هغه نه مني نو موږ به نور دغه ګولۍ نه جوړو. مطالبات کلیر وو، موږ په هغې باندې اول هم خبره کړې ده او هغه دا وه چې 1 روپۍ فی ګولۍ قیمت سیوا کوي. تقریبا دې وخت کې 16 یا 17 روپۍ باندې پلته ملاویږي، هغه به 27 روپۍ ته ورسي. دا د هغې مطالبه وه او حکومت دا وویل چې موږ نه اول کوم حکومت و همدغه ټینیور کې عمران خان صاحب چې کوم حکومت و هغوی د نه اول هم دغه 300 ګونه دغه د ادویات قیمتونه زیات کړي دي. نور مونږه دې کې اضافه نشو کولی او نه مونږ دې کې اضافه کول غواړو ځکه د پیناډال قیمت نور نشي زیاتی دی. هغې نه هغوی انکار وکړه. چې کله هغوی انکار وکړه نو یو وخت و کمپنۍ هغه هر څه ایثار کړل او اوس کمپنۍ انکار کوي چې مونږ به نور دغه دویانې نه جوړو. چې پیناډال نه جوړېږي نو خلک به څه کوي او آیا څه بل لاره هم شته او که نه، په دې به خبره کوو. دې وخت کې موږ سره د خیبر پښتونخوا کوهاټ یونیورسټي آف ساینس اینڈ ټیکنالوجي د فارمیسي ډپارټمنټ چیرمین او فارماسسټ په خپله په دوایانو هم ډېر ښه پوهیږي ډاکټر سعید احمد خان صاحب موجود دی. ډاکټر صاحب ډېره شکریه. ډاکټر صاحب چې پیناډال نه وي نو د سر درد سره به څه کوو او دغه مطالبات یو اړخته ولس به اوس څه کوي؟ فهیم صاحب ډېره مننه، تاسو په ډېر امپورټنټ ټاپک باندې بیا نن ډسکشن کوئ. دې کې لږ مس انډرسټینډینګ دی فهیم صاحب. پیناډال چې ده دا جی ایس کې جوړی، خو دا یو فیکټ دی چې د دې بله یو ګولۍ د هغې ته کیلپول وي. نو کیلپول هم جی ایس کې جوړي او هغه هم پیراسیټامول دی. نو د پیناډال که نه میلاویږي خو د هغې الټرنیټ کیلپول هم اویلیبل دی او د دې چې کوم لوکل کمپنیانې دي د هغې د پیراسیټامول ګولۍ چې جوړی نو هغه هم اویلیبل دي. خو مثلا نن سبا دا ده چې کله دا پینک کریټ شو چې پیناډال خپل پروډکشن بندوي نو د هغې سره کوم لوکل چې کمپنۍ دي د هغې پیراسیټامول ټابلیټس هغه هم په مارکیټ کې شارټ کېده شروع شو. څنګه تاسو ته پته ده چې زموږ قوم دا من حاصل کوم زموږ د مسله ده چې کله د ډیمانډ اینډ سپلای والا سچویشن کریټ شي نو دوایانې شارټ شي او بیا خلک هغه په بلیک کې خرڅوي. نو په 17 روپۍ باندې که د پیناډال سټریپ و نو هغه نن سبا په 70 او په 100 روپۍ په مینس کې په بلیک باندې ملاویږي. یو پلته چې دا هغه په 100 یا په 90 روپۍ باندې ملاویږي. او تاسو په انټرو کې یو خبره وکړه چې کمپنیز غواړي چې هغه د پرایس انکریز کړي. نو بیسیکلی پر سټریپ پرایس و 17 روپیز څه وخت مخکې په 340 روپۍ ریټیل پرایس و د پیک. نو دا د گورنمنٹ انکریز کو 374 ته چې په 19 روپیز پر سټریپ شو. مطلب 2 روپۍ پر سټریپ ګران کو. اوس چونکې روپۍ ډیویلیو شو، ډالر ګران شو، نو کم مټیریل چې راځي هغه چونکې امپورټ کیږي په پاکستان کې خو بنیادی مټیریل نه جوړیږي، ټول د بهر نه راځي. نو امپورټ ظاهره ده چې امپورټس ګران شو نو بیا کمپنیانې دا ډیمانډ کوي چې موږ ته د پرایس انکریز کېدو اجازت راکې. خو دا وړه خبره ده، د دې نه غټه خبره ده چې کوم نن سبا د مارکیټ کې پیراسیټامول یا آرټیفیشلی شارټ کړی شو یا وٹ ایور د ریزن از، زه په هغه ډیټیل کې نه ځم. خو د هغې په وجه باندې عام خلکو ته اوس هغه لوکل چې کوم زمونږ انډسټریز پیراسیټامول به جوړول هغه هم اوس په ډېر ګران پرایس باندې ملاویږي. لکه تاسو وایئ چې کالپال یو چې کوم دی الټرنیټ شته او نور دوایانې هم شته، صرف پیناډال برانډ بند شوی دی، باقي د هغې فارموله شته، هغه اویلیبل ده. جی بالکل. پیناډال د سیم کمپنۍ کالپول دوايي ده او د دې نه علاوه زموږ نورې لوکل چې کوم کمپنیانې دي د هغې هم الټرنیټ اویلیبل دي. خو څنګه چې ما خبره وکړه چې څنګه خلکو ته دا پته ولګي چې
یو سچویشن را روان دی دا غینه بیا یو مافیا هم فائدہ اخلي دا په وجه اوس هغه لوکل عالم په بلیک کې خرڅيږي او هغه پرایس زیات کړی شوی دی. ډاکټر صاحب دا راته وایي چې دا ذکر وکړه دغه دوايانو حواله سره سموده وړاندې یو حکمنامه راغلی و بیا بیا سمبل مونږ شو چې د دوايانو نمونه به ډاکټر نه تجویز کوي هغوی به هغه میډیسن چې کوم فارمولې هغه به تجویز کوي او فارماسیسټ به دا ستاسو چې کوم کمیونټي د هغې ذمواري ده چې د هغې فارمولې مطابق کومه دوايي وي هغه مخکې پرووایډ کړي. کومه داسې مافیا ده چې هغه دا اړو مخې ته پرېږدي نه او هغه دا غواړي نه چې دغه فارمولې باندې خلک خپل دوايانې واخلي. فهیم صاحب دې کې دوه خبرې دي. یو خدا ده چې دا کم تاسو خبره کوئ چې جنریک میډیسن دی پرسکرایب کیږي ډاکټر دی د دوايي جنریک نیم لیکي جی خو مسله دا جوړیږي چې کله میډیکل سٹور ته پیشنټ لاړ شي نو آل ته کوالیفاید کس په ټول میډیکل سٹورز کې فارماسیست نه دی موجود. مسله دلته دا ده که آل ته کوالیفاید کس وي نو هغه به جنریک چې کم کوالټي میډیسن وي ورکړي شي. او کله موږ د ډاکټر نه دا اختیار اخلو چې د جنریک میډیسن پرسکرایب کړي او آل ته په میډیکل سٹور کې هم یو لیمن یو ان کوالیفاید کس ناسوي نو هغه بیا دغه موناپلی شروع کیږي. نو په دې وجه هغه ډیر مطلب د ګراوند ریالټي سره هغه نه میچ کوي او په دې وجه هغه ډیسکریج کړی شو. او دا یو کوشش شروع شوی مو چې فارماسیست به په هر یو ډرګسټ یا کیمست دکان کې ناست دي. جی بالکل په دغه باندې زمونږ د ډرګ سیل رولز کې امندمنټ هم شوی خو بیا تاسو ته پته ده چې دومره فارماسیست په صوبه کې اویلیبل نو بیا چې د خلکو الریډي بزنسز افیکټ کېده نو په هغې کې ګورنمنټ هغه څه نظریه ضرورت به ورته ووایو په هغې بنیاد باندې دې ته ایکسټینشن ورکړی شو او هغه چې کوم انکوالیفاید یا انرجسټرډ فارماسیست دی هغو ته د یو خاص وخت پورې ایکسټینشن ورکړی شوی دی بټ سټیل هغه امندمنټ چې دي هغه به انشاءالله لاګو کیږي whether it is this year یا next year خو به لاګو کیږي هغه ایکسټینشن به ختمیږي. صحیح ډېر شکریہ ډاکټر سعید احمد خان صاحب څنګه ذکر وکړ چې پیناډال نوم دغه تاسو ته ټاوي دی خو د هغې دا فارموله ډېره اسانه ده تاسو مغه میډیسن تاسو سره کور کې د پلته پرتی ای په شاغه فارموله وګورئ او هغه فارمولې کومه دوی هم وي ځان لا غره واخلې په نت باندې سرچ کې دا ارس ملاویږي همدغه کیمست دکان ته لاړ شئ پیژنګلو کسانو هر ځای کې خلک وي یار دوست هم وي اب ورته وي چې دا الټرنیټ دی دا واخله سیم فارموله ده او همدغه کار کوي نو دغسې مونږه د یو مضبوط چې کوم دی وخت کې حکومت بلیک میل کوي د هغې خلکو هم توړ راوستی شو چې مونږه دوی په نوم باندې نه د هغې په فارموله باندې واخلو یو وړه شان دم اخلو. تاسو د پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو نن سهار یو ډېر افسوسناک خبر مخې ته راغی سینیر صحافي او ډېر وخته پورې ډان او بیا ARY نیوز سره منسلک اینکر پرسن ارشد شریف صاحب هغه په کینیا کې د کینیا پولیس لخوا فایرنګ کې په حق ورسېده او ویل کېږي چې تقریبا 9 ګولۍ فایر شوي دي د هغوی په ګاډي باندې او یو ګولۍ هغوی په سر باندې لګېدلي دي چې هغې سره د هغوی هلته کې هلاکت شوی دی د هغوی هلته کې په حق رسېدلي دي او دا اطلاع چې مخې ته راغله نو شروع کې دا اندازه نه وه چې دا خبر مصدقه دی او که نه دی خو بیا هغې نه پس د هغوی کورودانه جویریه صدیق په خپله یوټیوب چینل باندې هم دا صحافي هم دا کالمسټ هم دا هغې تصدیق وکړه چې او دا خبر صحیح دی خو تاسو د ارشد شریف صاحب د گاډي یا د هسپتال تصویرونه مه شیر کوئ تصدیق مه کوئ د هغوی حوالې سره خلکو دې باندې خفګان هم ډېر ظاهر که صحافیانو هم دا ذکر وکړه چې دا قتل ولې شوی دی ولې هلته د کینیا پولیس دومره خیال نه کوي چې هغوی یو گاډي ولي او په هغې باندې فایرنګ کوي هغوی سره د کینیا ویزا نه وه ولې چې پاکستان سره د کینیا تعلق هغسې دی چې کینیا هلته کې ویزا لازمي نه ده هغوی تلي و نیروبي ته او هلته کې دوه خبرې مخې ته راغلې پهله خبره دا وه چې مس آیډنټټي مطلب کینیا پولیس دا وی چې مونږ د بل چا پسې روانو او دې مونږ په غلطۍ کې ویشته دی دا د هغوی پلنی سټیټمنټ و بیا هغې نه پس د کینیا پولیس بل سټیټمنټ مخې ته راغی چې دا کس او دغه گاډي چې کوم دی دې حوالې سره مونږ ته څه شکایات مخې ته راغلي دوی سره یو بل کس و بقول د هغوی د
دوه رونو خو د هغوی رور دا نه و ظاهري خبر د هغوی رور د نه مخکې په آرمي کې او هغه په یو روډ اکسیډنټ کې په حق رسېدلی نو هغوی دا دواړه رونه هلته کې ناست وو ګاډي کې او ګاډی هغوی چلو د ګاډي حوالې سره موږ ته څه شکایات وو او چې کله هغه د ګاډي نه کوش و مخکې روډ بند و هغه روډ کولولو دپاره هغوی دغه ګټې لرې کولې او هلته کې بیا دوی فایرنګ کړی دی 9 ګولۍ د هغوی ګاډی لګېدلی دی دې حوالې سره کافي د پاکستان صحافیان هم ډېر زیات غوسه دي او د خیبر یونین آف جرنلسټ لخوا هم د حوالې سره غندنه شوې ده او هغوی هم دا ویلي چې څنګه یو سعودي عرب صحافي و خالد خویشګي د هغوی حوالې سره د هغوی د مرګ حوالې سره ترکي کې هغوی په حق رسېدلي وو هلته وژلي شوي وو دې حوالې سره د هغوی چې کوم خیبر یونین آف جرنلسټ دی هغوی یو غندنه مو کړه او بله دا مو چې کوم خویشګي جرنلسټ و د سعودي عرب او هغه په ترکي کې په حق رسېدلو د هغې انکوایري شوې وه په هغې نوعیت دی د ارشد شریف ته کیس هم انکوایري وشي او دا چې کوم کسان که هلته ملوث دي که د هغه پولیس خپل خلک وي څوک هم پای کې ملوث دی هلته بیا سخت نه سخته سزا ورکړي شي د حوالې سره د هغې ځای پولیس هم خپل بیان جاری کړی دی او هغوی هم دا ویلي چې موږ د دې تقریبا هر یو پهلو ګوري لګیا یو چې آخر ولې دا ارڅ شوي دي څوک په دې کې ملوث او کم ځای کې دا ارڅ شوي دي او آیا د دې محرکات څه وو خو ارشد شریف صاحب څه موده وړاندې د پاکستان نه هغوی لاړه UAE ته او ویل کېږي چې همدغه پیښور باچا خان انټرنیشنل ایرپورټ نه هغوی تللي دي څه مصدقه نه دي دا مختلف اطلاعات دي د ناول هغوی لاړه UAE ته او بیا UAE نه هغوی تللي وو کینیا ته هلته کې هغوی موجود او بیا هلته کې چې کوم د هغوی مختلف ویلاګز راغلي دي څه خلکو بیان تقریبا هلته یو میاشت نه هلته موجود وو د هغوی ویلاګز چې کوم بیکګراونډ و هغه سیم و یو ورځ مخکې کوم ویلاګ و ولې چې هغوی نور هغه چې کوم پرایویټ اداره هغې سره منسلک نه و او یو میاشت اول هم هلته کې موجود و نو د هغوی چې کوم ریکارډینګ کېده لایو راتل هغه ټول د یو ځای نه و بهرحال یو غټ صحافي یو غټ نوم او پاکستان یو ډېر غټ آواز نه محرومه شو دې کې شک نشته دی چې د هغوی کمې به د پاکستان صحافت همیشه محسوسوي پروګرام وخت راکړی د الله پامان